رحمت الله نبیل وایي حکمتیار 40 کاله د پاکستان په امر خپل هیواد وران کړی. د ملي امنیت پخوانی رئیس انجینیر رحمت الله نبیل د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار تورن کړی دی چې د 40 کالونو راهیسې خپل هیواد ویجاړ کړی. نبیل په خپل ټویټر لیکي د 40 کالونو را په دې خوا د دویم کور په غوښتنه او لارښوونه یې خپل لومړی کور ویجاړ کړ. هغه په مشخص ډول د ګلبدین حکمتیار نوم نه دی اخیستی، خو په کنایي ډول هدف هماغه و. ګلبدین حکمتیار اسلام آباد ته د خپل سفر په مهال د افغانستان اوسنی نظام د کابل اداره ګڼلې او ویلي و چې نسکورېدونکی دی. د حکمتیار په خبره ناټو امریکا په افغانستان کې ماتې خوړلې او اوسنی حکومت هم دوام نشي کولی. هغه دا راز د روانې جګړې اصلي عامل د افغانستان اوسنی حکومت ګڼلی و. د حکمتیار د ادعا له مخې د افغانستان اوسنی حکومت د سولې خلاف او د جګړې طرفدار دی. ګلبدین حکمتیار څو ورځې وړاندې د حزب اسلامي ګوند یو شمېر غړو سره اسلام آباد ته په سفر تللی و. هغه د دې سفر په مهال د پاکستان له صدراعظم عمران خان، د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي او د ولسي او مشران جرګو له رئیسانو سره لیدلي وو. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت په یو اعلامیه کې د حکمتیار له خولې لیکلي وو چې پاکستان دویم کور دی. د حکمتیار د څرګندونو په غبرګون کې د ولسمشر غني او سلاکار وحید عمر نوموړی له هیواد سره په تاریخي او تکراري خیانتونو تورن کړ. عمر ویلي و چې حکمتیار له اسلام آباد څخه د افغانستان د نظام نسکورولو غږ پورته کړی. د وحید عمر په باور د نظام په پرځولو دا هڅه ناکامه، تکراري او بې پایلې ده. ګلبدین حکمتیار د وحید عمر او رحمت الله نبیل تورون او توند غبرګون ته کوم ځواب نه دی ورکړی.